دواردي دا سفر د جناب امیر صاحب د قطر په بلنه سوی دی. تیر ځل چې موږ راغلي وو هغوی دا دعوت وړاندې کړی، زموږ جناب رئیس صاحب جمهور دعوت ومنی او تشریف یې راوړې دی. پر دواړو مسلې خبرې کوو، هم د سولې په مسلې باندې او هم د دوه اړخیزو اړیکو په هکله، مخصوصا د دې دوو دوستو هیوادو ترمنځ چې دا اړیکې نورې هم ودې وکړي. په دغه اړیکو کې عمده ټکی یا د سولې موضوع هم ده چې قطر په طالبانو باندې نفوذ وارد کړي تر څو اوربند ته غاړه کېږي. اول خو قطر ډېر مهم رول لري زموږ د مذاکراتو په اوسنۍ مرحلې کې کوربه دی، او زموږ توقع دا ده چې مذاکرات د دې اوسنۍ حالته سره چې ستونزې یې پیدا کړي دي او د دې ستونزو سوروسي او اصلي اجنډاته چې هغه اوربند دی هغه ته ورسېږي. په دې هکله دوی مهم رول لري او موږ امید لرو چې د دې رول څخه ښه ګټه واخلي. داسې ویل کېږي چې دغه مذاکرات په ټپه درېدلي دي، د دغه حالت نه د وتو لپاره ستاسې وړاندیزونه څه دي؟ مهمه مسله دا ده چې موږ باید د بلې خوا سره انعطاف وکړو. زموږ د ټیم د خوا سره د هغوی دپاره مختلف پیشنهادات تیار شوي دي. زموږ امید دا دی چې دا پیشنهادات به دوی ته هم د منلو وړ وګرځي. فکر کوي چې قطر تر څنګ پاکستان هم رول لري په دغه مذاکرات باندې؟ پاکستان هم رول لري، امریکا هم رول لري، ایران رول لري، روسیا او چین. د دې ټولو سره موږ خبرې کوو چې وکولی شو هغه مطلوبه نتیجه واخلو. له زلمی خلیلزاد سره هم نن کتنه په پلان کې ده، فکر کوي چې امریکا یو نوی وساطت وکړي د دواړو لورو ترمنځ؟ امریکا په پروسی کې شامله ده او د امریکې رول مهم دی. د دواړو خواوو سره خبرې کوي، امید لرو چې ژر نتیجې.